بس مړه تا غوړې ملګری دوست ملاو دې موږ اس پروام نه کوو شي کنه بس دا خو منه ما خورو بس مړه تا خو دا سنتو هغه وای چې مړې کې او دغه کې دفن کوي بس مړه تا غوړې ملګری دوست ملاو دې موږ اس پروام نه کوو شي کنه بس دا خو منه ما خورو